اختر اعظم د پیښور کارخانو مارکیټ کې د صندوقونو او بیګونو کاروبار کوي. دی وایي د کرونا وایرس له وجې اوس د چین نه مالونه راوړل بند شوي دي، او دی سره فکر دی چې شتمال ختم شي نو خپل روزګار به څنګه جاري ساتي. مخکې به ښه ډېر زیات مالونه راتله، او اوس چې کوم دی که نه چې دا بیماری راغه شوې ده، فایده شوې ده، نو یو کانټینر مالم چاینا نه نه راغلی او نه راځي، نو دې وجه باندې به د مالو شارټیج هم راځي، مالونه هم روز به روز کمیږي. بس هر سړي سره خپل کاروبار خپل هغه چې مخکې نه مال نه راځي، بس کاروبار خراب شو، زیرو شو. لکه که آر کراکری ده، که کمبل ده، که الکترانکس دی، که بکس کار دی، که نور څه داسې مالونه دی، ټول دا د چاینا نه راځي. د ځایي سوداګرو په وینا د پیښور کارخانو مارکیټ کې تر 80% پورې د امروزه استعمال ډول ډول د چین نه راغلي شیان خرڅیږي. دې مارکیټ ته نه یوازې د خیبر پښتونخوا بلکې د ملک نور برخو به شمول د ګاونډي هیواد افغانستان نه هم خلک سودا اغستو ته راځي. په چین کې د کرونا وایرس له وجې پاکستان د یاد هیواد سره تجارتي لارې بندې کړې دي، چې له وجې د تاجرانو په وینا د دې کاروبار اغیزمن شوی دی. د پیښور عبدالواحد کارخانو مارکیټ کې د کمبلو کاروبار کوي. هغه وایي د کرونا وایرس له کبله د کمبلو په قیمتونو کې زیاتوالی راغلی دی، او ګاګ په ګرانه بیا سودا اغیستو ته غاړه نږدي، نو ځکه د دې کاروبار د نقصان سره مخ دی. مخکې خو چې کوم کمبل واغه زیات نه زیات په 2700-2800 کې پریوته، اوس چې کوم دی نو د کرونا وایرس په وجه سره تقریبا دا دوه میاشتې هغې سره چې کوم کپنو والم چوټیانې وي چې کوم سټاک وسره پروت و، نو هغې کم از کم 900-800 روپۍ یو کمبل بیا وخې جوړه. اوس چې دا درې څلور میاشتې دا اوس نور هم تیریږي، د هغې نه پس په مال راځي، نو ته حساب کوه چې هغې به هغه ریټ لګی ده ته که نه به لګی. چې کوم ګاک نن سبا راځي هغه زوړ ریټونه غواړي، چېرې زړو ریټونو باندې راکا، او خبر خو نه دي چېرې دا کاروباري سړی د دوه میاشتو کې څوک مالې واغېستو مالې وانغېستو، نو دې په وجه باندې دا چې کوم مخکینی ګاکي اخو لازمي خفه کیږي. تاجران دا هم وایي چې د چین سره د تجارت لارې بندېدو له کبله د دې کنټینرې نه دي رارسېدلي، ځکه دې نشي کولی چې کپنو ته خالي کنټینرې په ټاکلې شوې موده کې واپس کړي. د کوم له وجې چې په سوداګرو د کپنو له خوا جرمانی لګي او مال ورته یو په دوه په ګرانه بیا پریوزي. د پیښور نوید احمد د سایکلو کاروبار کوي. دی وایي د کرونا وایرس له وجې تیرو دوو میاشتو دوران د یو سایکل په قیمت کې د 2000 روپو پورې زیاتوالی راغلی دی. نوید احمد مخکې وویل د زیاتې خرچې او کمې ګټې له وجې ډیلرانو له هفتوار پیسې هم نشي پوره کولی. ورځ د دې ډیټینشن یو نیم زر ډالر وي، زر ډالر مختلف کمپنیانې دي، نو ته حساب وکړه د دې داسې چې 500 ډالر هم د دې ورځ ډیټینشن شي 15000 ډالر تا باندې آلریډي 40 دن کې ډیټینشن راځي. 8 لاکھ روپۍ کنټینر سپرے خي چې په دې مال باندې بس سپرے کیږي، نو هغه چې تاسو په خرچه ور واچو یو شی چې دلته په مونږ په 6000 خرڅ کړي هغه اوس پریوزي په 8000 روپۍ. مخکې به هفته اتوار زمونږ 3-4 لاکھ روپۍ سیل کېدو دا دوه ورځې، اوس چې کوم دی هفته اتوار ټول 1 لاکھ روپۍ سیل هم نه کیږي، او هلته کې چا مالونه مونږ ته راکړي چا نه مونږ مالونه غوښتي، هغې چې کوم دی خپلې اوګریانې غواړي دی په مونږ د هفته 5-6 لاکھ اوګرۍ وي، ټولې 2 لاکھ روپۍ هغې ته اوګرۍ نه میلاویږي. د پاکستان حکومت وایي هر کال د چین سره د 15.6 اربه ډالرو دوه اړخیزه تجارت کیږي. پاکستانی چارواکي د کرونا وایرس له وجې په هیواد کې د مالی زیان پخلی نه کوي، خوایي چې دې سره د چین نه په درآمداتو کې کمی راغلی دی. عبدالرزاق، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.